Bismillahirrahmanirrahim. Sabdar Hussain, the Afridi Hub of Learning YouTube channel, now the Photoshop CS6, the next video sara hazir dai. Last video ke mung discuss kade ho rectangular marquee tool, nan mung elliptical marquee tool, udarange single row marquee tool or single column marquee tool that discuss kau sai do. De mung sa da tool tools che kum di da selection tools di matlab che kum bone to so command hasil bi ga istemal au so kum istemal e so kum za quick selection aksar istemal au. No matlab de environment po mutabik to so har sange selection ka ole shu sai do la kaus gura mo double click kade do canvas ke che yo image ko lo kam let suppose image har sang image ke dai shi mo double click kro pada image de mo sa ta ko lo shu sai do gura elliptical marquee tool bone ta che ka ole shi la gura mo da select kro pa m bone m select ka ole shi la let suppose gura mo sa rectangle dar dai move tool select tai no zabe m de keyboard na press kam de mo sa gura rectangular marquee tool select shu ko kai shift sa bia m press kam gura de mo sa elliptical marquee tool select shu e de patru mung circulation ka ole shu matlab circle form ke mung selection ka ole shi la let suppose gura zada sar de dina select kam gura mosa da area select shola saido darange gura padike ne mosa options di ka zawem che add to selection no add to selection ke tasaka ole she addition ka ole she pa selection ke gura zawetem che da tura area add ka pake saido gura area de mosa select shola no ede foida sa do matlab selection vele ka mo to sla paga video ke vele u che de patru bone mung pa yo picture ke ya pa yo project ke yo specific portion target ku che mung paga bone ko ru let's suppose gura za right click dal ta kam dal ta mosa dear options di like a layer via copy day or layer via cut day or new layer day no fil hal matlab ka layer via copy hua no matlab da original image bin bhi or da chakam selection de da mota pa new layer bone copy ki gora pa da bone mo click kar do che click mo kar do mo sa delta da layer bone copy shu chu ki mo layers vel ne di khair che layers kala mo wi to so pa da concepts bone po shu fil hal de mo sa del har layer yo visibility area vi sai shu la da in star ge gonde ke shakal de di matlab da indicate layer visibility sai do chesterga show it means the layer visible day chesterga navi it means the invisible day gora kaza dal ta click kam da be khatam shin mo sa be background layer nakh kori tik shul gora mo khatam kado mo sa ro sikum da da layer pote shu ba ki ma ga area cha kum mo waqti copy kada sai do kana gora kaza dal ta click kam mo sa da area rog la background che kam lon de background da ga rog los to sla be da khori che da yo image day layer asal ke nan da video ke just dumra concept to so clear kuch layer de mung sada si la kaze o building de barana guram let's suppose 12 floor building dai o kaze da barana guram mola yo chat just kori is pata in la yi che da so chata de o chatu na shtam ka nam shta ho kaze da side na guram no de side na da matlab mukhtalif chatu na yi yo chat de bal de bara de bal de bara de bal de bara da si tartib ki aga building jod bi no mung sara har image che tumram designers wi aga de multiple layers pa combination bone jodai mung la yo kori kho paga ke ډیره خبرې وی ډیر لرونه پکې رګو غوینه هغه په ترو باندې غوا جوړ کړی وي مخکې به ان شاء الله مونږ کور پکې غو سیدو اوس ګورو مودلر کاپی کړل وکانا صحیح شولا نو تاسو یاو چې کدا یو ایمیج دی د برانه لکه لټ سپوز تاسو بلډینګ د برانه اوس ګورو که زه اوس موف ټو درو خلم خو زه ګورم دغه ځینه د چې کومه ایریا وختي مو سلیکټ کړي وزه که چې مو لیر سلیکټ کړي و زه دلته کلیک پریس ونی سمو دا سی لک بریک کم نو ګورم مو سات ویم سار هم دلته دی جوړ شو که زه دا پرې دم صحیح دو دا اصل کې دا لیر دی ګورم که زه دا لیر اوس دغه ځینه ویزیبلټی ختم کم نو دا پکچر به مو سره ختم شي صحیح شولا کنه ګورم چې بیا کلیک کم نو ویزیبلټی به راشي بیا شو شو ټیک تو نو زه څنګه کوم alt control z z باندې بالکل او پاس لور دم سلیکشن لمه بیا ځو نور ورسولو صحیح دو نو دا لیر وایا کاپی وو صحیح شولا اوس ګوره کزل تا رائټ کلیک کم سوری رائټ کلیک ویل کور نه کای زکه چې مو سره موف ټول سلیکټ نو زه بیا څو کوم ما ریکټانګولر مارکی ټول به سلیکټ کم او دلته به رائټ کلیک کم ګوره لیر وایا کاپی سوری لیر وایا کټ چې په دا باندې زکه کلیک کم ګوره دلته به اوریجنل لیر باندې مو سره نوی او دا به نیو لیر باندې مو سره لوډ شي ګوره مو دا کټ کړلو نو اوس کچیر زدا نو لیر ویزیبلټی ختم کم نو ګوره مو اوریجنل لیر چې کوم بیک گراوند دی په هغه کې ایمیج سرکل ختم شو مطلب ساره ختم شو صحیح دو نو ګوره کدا دوباره ولګوم روغ له موسه alt control z z صحیح شول هم دا کور تاسو داسې کولای شو لکه ګوره مو سلیکشن وکړلو او بیا control c کا او control v نو تاسو به سو شي په نوې لیر باندې دای پیسټ شي صحیح دو alt control z بیا زو پاس لرم بل طریقې موږ سات شه دو چې تکړه سلیکشن وکي control j و نو تاسو به په نوې لیر باندې هم دا سلیکشن کاپی شي دا ویني موسه لوړ دالته کاپی شو صحیح دو دا رنګ ګوره اوس که بیا alt control z باندې واپس لوړ شم سلیکشن لا سوری زې سلیکشن نه شروعاتم نو زبیا څه کوم دا سلیکشن بیا خلم دوره ټیک تو دایره مو سلیکټ کړه
خا بل دي موسره کوم اپشن ده ګوره که سلیکټ کوم رائټ کلیک کوم ودلته وایم چې نیو لیئر نه دا به جست د موسره سلیکشن په سلیکشن پوتې وي دا نوې لیئر به د موسره بالکل امټی لیئر حالت جوړ شي په دا لیئر اپشنز کې ګوره نیو لیئر باندې څنګه مو کلیک کړو مو نه پښتنه کوي چې لیئر لسنو ما ورکه لیټ سپوز کاپی نو ما مو ورکړه اني نیم ته ورکول شي مو اوکی کړو مو ګوره کاپی لیئر د موسره دا جوړ شو نو د سلیکشن چې کوم ده د موسره ګوره په دا بیک گراوند لیئر شوی دی ځکه چې کزدا انویزیبل کم نو ګوره مو سره ایمټی بیک گراوند دی دا صحیح شو نو مو دا ویزیبل کړلو زه اوس تکوري شم ګوره که په دا بیک گراوند باندې دلته کلیک کم نو دا سلیکشن دی دی شو زه دغه نه کنټرول سی کم او بیا زه په دا لیئر باندې کلیک کم په دا ایمټی باندې او دلته کنټرول وی کم نو مو سره ګوره په نوی لیئر باندې هم دا پیسټ شولو صحیح دی ګوره که زه دا انویزیبل کم اوس مو سره ګوره په نوی لیئر باندې غا ډیټا پراته دی صحیح دی نو مطلب مونږ لیئرز دا څه کولای شو مونږه ملټیپل لیئرز کې دا شي خیر لیئرز به زه یو ویډیو جوړوم ان شاء الله نسکرو کې نو غیله سو ټینشن ما خلو لیر کانسپټ ونه موږ ځان کلیر کو صحیح شولا الټ کنټرول زد زد ونه بیا زه لوړلم زه څه کوم ریکټانګولر مارکی ټول لکه څنګه د موږ سره سوري د ریکټانګولر مارکی ټول لکه څنګه د موږ سره فیچرز یعنی فنکشنز یعنی پراپرټیز ودارنګ موږ سره د ریکټانګل الیپټیکل مارکی ټول هم پراپرټیز او فنکشنز شته لکه څنګه ګوره دی کې د نیو دی نیو مطلب دی چې کوم ځکه کې سلیکشن شوی او بل کایته بیا جوړ بده شي صحیح دو ایټ ټو سلیکشن دی ګوره کپ ایټ ټو سلیکشن باندې ز کلیک کوم نو د پرمننت کلیک شولو اوس که چیرته نور سلیکشن کوم نو هغه به پریویس کې موږ سره ایټ کیږي جوړ بنه شي صحیح شول ګوره کټول باندې راوړم ټول د موسه سلیکټ خو د دې ډیس ایڈوانټیج دا ده ګوره که زه موو ټول سلیکټ کوم بیا زه د لا روشن نه موسره اټومیټیکلی موډ چې کوم دی هغه هم په 8 ټو سلیکشن باندې لګیدلای دی نو ځکه ار سره سلیکشن کوم هغه به هغه کې ایډ کیږي صحیح دو کنټرول ډی میکړو ډی سلیکټ شول موسره نو زه بیا څه کوم نیو سلیکشن لاروغلم ګوره دوباره مې سلیکشن وکړل نو زه بیا د کیبورډ نه شارټ کټ باندې آیا دا کولای شم یس لکه څنګه ریکټانګولر مارکی ټول کې موږ سلیکشن به د شفټ سره 8 ټو سلیکشن کاولو نو دیکم ګوره چې شفټ باندې کلیک کوم دلته به ګوره مو صدا آیکن دلته روشي او دلته به موږ سره پلس ساين هم چینج شي ګوره شفټ کی مې پرېس کړل او دلته ډوال پلس شول او دلته هم آیکن چینج شو اوس ګوره که زه سلیکشن کوم نو مو سره شفټ کی مې پرېس نیولې دوخه نو مو سره 8 ټو سلیکشن کی ګوره شفټ کی چې څنګه ریلیز کوم دلته نه نیو سلیکشن دا بیا ووري او دا ډوال پلس نه بیاو پلس دا وړو کوي ختم شي شفټ کی می ګوره پرې خوله نو ودل دو دا پلس هم ختم شو الته مایکن لورو نو زه تاسو لپاره ریکمند کوم چې تاسو مطلب پرمننت پراپرټي د دغزینا یا میتھډ د دغزینا ما چینج کوو شفټ سره 8 ټو سلیکشن کوو دا رنګ کا سبټریکټ کوي نو هغه د الټ سره موږ سره کیږي ګوره اوس کزه سلیکشن کوم دلته مو کلیک کړو پرمننت چینج شو او زه چې ته مطلب سلیکشن کوم نو هغه به ختميږي ویني چې کوم سلیکشن باندې مو د سلیکشن ورسی هغه به زور د ځان سره ختمایي سيد نو اوس دا کور ګوره که دلته بیا په نیو کلیک کم نو د زده الټ سره کاول شم ګوره چې الټ باندې څنګه کلیک کم د پلس سره ماینس ساين روشي او الټ هم موډ چینج شي سيد کنه نو ګوره د الټ سره په تیز سره تاسو دا کور کاول شو سيد کنه خا نیو د موسه سبټریکټ فرام سلیکشن دی نو سبټریکټ او مغه رنګه کامن سوري سبټریکټ نه انټرسیکټ فرام سلیکشن دی نو انټرسیکټ او مغه کامن خبره د ګوره چې انټرسیکټ مونږه څنګه کلیک کړل نو موسه ضرب ساين راغلو اټ مینز کا اوس د سلیکشن کوم چې کومه ایریا په نیو او په اولډ سلیکشن کې موږ سره کامن روشي لکه اوس ګوره ته د کې د لک پورشن راغلو هغه به پوتې شي نو رابطه ختم شي ټیک شولا کنټرول ډی میکړو او د انټرسیکټ مې ختم کړو نیو سلیکشن میکړو او سلیکشن مې دوباره وکړو د کیبورډ نه به څنګه کوو ګوره ما غرهنګ الټ او شفټ په پریس ونی سي نو ګوره سبټریکټ فرام سلیکشن کیږي اوس که زه دا دلته وکم نو ګوره مو سجه کومه کامن ایریا دو هغه به دا روچاته کی صحیح دو نو دا د موږ سره مطلب د ریکټانګولر مارکی ټول سلیکشن یو بل پوینټ په دې کې دا د ګوره کنټرول ډی میکړو چې کله ریکټانګولر مارکی ټول د مو سره سلیکټ د ګوره ز سرکل مطلب کا الیپس ساين کوم هم کولای شم صحیح دو او کا سرکل کوم هم کولای شم خو مطلب های ټو ویټ یې کنفرم نه دی مطلب هر صورت لای دا وینه نو آیا زه تاسو کولای شم چې فکس بای فکس د موسه لوړ شي یس شفټ سره کچې ریز سلیکشن سٹارټ کوم دا بالکل سرکل د توس رسی سرکل نه نس جو تاولې شي نه کومولې شي ګوره الیپسوس دا نر خریدا بالکل راونډډ سرکل دی ښا شفټ کی می پرېس نیولې دو نو دې ساتو سو بالکل راونډډ سرکل کاولې شو صحیح دو کنه نو مو شفټ کی پرې خورا چې څنګه پرې دی ګوره وسار څنګه تو سرکل سی وینه
خا بل د موږ سره انټي الیاس دی کړي او فیدر دی فیدر او ماغه خبره د ګوره کزه دلته فیدر دی لبر کم 50% سعید نو ګوره اوس کزه سلیکشن وکم نو دی کې د فیدر اصل کې راغلو 50% خو تاسو له پاته لاګی نه اصل کې د فیدر په آپشن به تاسو اوس پوه شو ځکه او ماغه سرکل دی ګوره هغه مطلب راونډډ کیږي موږ سره ریکټانګولر کې چې کم وو خو راونډډ اصل کې نشي هغه سافټ شي لکه اوس ګوره مو دا سرکل سافټ شو 50% فیدر باندې مو دا وکړو ګوره اوس کزه د کنټرول بیک سپیس کم کې موسا وایټ چې کوم بیک گراوند دی هغه اپلای شو وګوره کا الټ بیک سپیس کوم د موسرا فور گراوند چې کوم کلر دی دا گرین دا په دې کې فیل شي صحیح شو لکه دا وګوره سافټ نس په دې کې راغله او کزه د فیدر زیرو کم صحیح شو زیرو مې کړو او زه دلته اوس ګوره یو بل سرکل وباسم صحیح شو لا نو دا اوس د موسا دې کې سافټ نس نشته کزه د الټ بیک سپیس کوم نو ګوره دا موسا ډارک راغلو صحیح دو دا اوس چې کوم کور کوم دا ګوره زه په اوم د غلیر باندې کوم دا بالکل د ډیزاینینګ د رولز نه خلاف زلاګی ایم صحیح دو هیڅ کلم په اوریجنل ایمیج باندې ډایرکټ کور ما کا او زه که چې څومره تاسو کور کو هغه په لیئرز باندې کاو کنه اوس ګوره کزه موو ټول ول د انلاک کوم ګوره د غزینه او زه موو ټول راوخلم نه مو ټول ایمیج باندې مو کور کړی دی صحیح دو کنه نو الټ کنټرول زد میکړو زه بیا د غزیله راوغرم کنټرول ډی میکړو ډی سلیکټ شول دا نو دا ښه خبره نو کلم چې تاسو کور کوو نو تاسو یو نوې لیر غیلا کولاو نیو لیر ګوره تاسو د غزینم کولاو لشو کریټ نیو لیر او دلته مرتلای شي لیرز لارو شپه د کې نیو لارو شپه نیو کې ګوره لیر یا شیفت او کنټرول او ان دا هم تاسو واره شو ګوره کز شیفت او کنټرول او ان او هم او تاسو ګورو نه موسن یو لیر راغلو کزه اوکی کوم د موسن نوې لیر راغلو نو اوس ګورو کزه لیټ سپوز هر څوره سلیکشن هم په دا باندې وکم او هر څوره فیل هم کم سیدو نو د مو اوریجنل ایمیج باندې د اثر نه غورځيږي ویل چې دا زون لا یو لیر دی ګورم موو ټول مور وخصتلو زه دا موو کولایم شم ټیک ټو ار چیرته نه اوریجنل ایمیج پته خو په ایمیج د برخ کوري نو د موسا لیرز داسې د کوم مطلب د دیوال د بره مونږ یو شیشه کې دوه شیشې لوند هر څموله مطلب ویزیبل وی کا په شیشه مونږ لیکل کوو نو لوند لیکل د موسا دیوال نه خرابېږي صحیح دو کنه نو په لیرز باندې کور کا او د فائدہ دا وګورو زه د لیر کا ډیلیټ کوم د موسا اوریجنل ایمیج تا کنټرول زد میکړو بای د ویر لیر کا تاسو ډیلیټ کاو کنه نو ګورم موسا رائټ کلیک ډیلیټ لیر د غزینم کاولې شو یس کنټرول زد میکړو داسیم کولای شو چې د غزینې ډریک کو د ډیلیټ آیکن دی په دا باندې چې څنګه پریک دی تاسو به لیر ډیلیټ شي کنټرول زد درې متری قاعده وي کیبورډ نه به بیک سپیس وه نه تاسو به لیر ډیلیټ شي صحیح وکنه ښه نو زر سم بیا ریکټانګولر مارکی ټول لا په دې کې سلیکشنز نور هم د مو سپورت دي دغه ګورای مو سه بل فیدر نه لاوي بل آپشن دی فیدر رښتیا چې تاسو کلم کاو کنه فیدر داسې کاو چې دا زیرو پریک دی او چې کله تاسو سلیکشن وکړو رائټ کلیک کو او فیدر د غزینې فیدر ورکاو نو دې فائدہ داو کزه دلته فیدر ورکم د اوریجنل فیدر او ماغم زیرو دی صحیح شو دا قانون دا د تاسو استعمالونه الټ کنټرول زد میکړو الټ کنټرول زد میکړو زه اوس کوم یو بل ایمیج کولوم ځکه دغه ایمیج کې مو بای میسټیک څه کور کړی خیر غزه و پاس کولې هم شم د هیستری نه صحیح دو هیستری کې به زدل تا لوډ شم وګوره دا هر څه کم دي زبې دا ډیل سلیکټ کم یو یو کلیک چې کای ګوره و پاس پیدا مخبل زیلا بوزي صحیح دو کنه ګوره فلمي څه کړو دا فلم دا فلم او دا رنګ دا فلم صحیح شولا زه دغه زیلا لوړم کنټرول ډی نو ګوره مو صحیح ایمیج خپل حالات لاروغلو صحیح دو نو اوس زه څه کوم زه تاسو لا یو بل په دا ریکټانګولر مارکی ټول کې یو بل آپشن دی دا انټی الیاس صحیح دو انټی الیاس دا د موږ سره هم سافټنس کې کور لري لکه انټی الیاس اصل کې پاتم په اونګه سرکل کې لاګي صحیح دو کنه ګوره کزه ریکټانګولر کوم نو پر ریکټانګولر کې مو سره نشته دا انویزیبل دی مطلب ډیسیبل کړی ځکه چې پغه کې پاته دی انټی الیاس ځکه نه لاګي چې دا کورنر دی نو په کورنر زبوند پکسل چې کوم دی خ زبردست کاټ شي نو پاته نه لاګيږي صحیح دو مخکینی چې کوم دی موږ سره گرافکس پیونو هغه کې به موږ سره انټی الیاس کانسپټ نو نو ډېر رف په خورې دل صحیح دو اوس ګورو کزه چرته دا سرکل مطلب الیپټیکل مارکی ټول سلیکټ کوم دلته ګوره یو نوې لیر مو جوړ کړل دا صحیح دو په دې باندې ګوره مو سرکل در وخصتلو او دا سرکل د مو سره چې کوم دی انټی الیاس اوس ټیک شوای دی صحیح دو او کزه الټ او بیک سپیس په دې کې ز پریس کوم او تاسو وګورو د مو سره دا کلر په دې کې فل شو کنټرول ډی کوم زه ګوره شار څومرم زوم لوډ شم صحیح شو له الټ کی می پرس نیولې دو ماوس سکرول می اپ کړل دا از زوم لوړلم نو ګورې ماوس رایډر خپل مطلب ز زوم را زوم کیم تاسو ګورو 543% کیم مطلب دوم را زوم کی ګورې مو سرکل بالکل سافټ دی صحیح دو مطلب خپل خوري اوس ګورو کچې ز یو بل لیر جوړ کم
صحیح دو او په دې باندې زه ګوره دا ریکټینګولر مارکی ټول د موسا سلیکټ دی او دا انټی الیاس ټیک زه ونه لګاوم صحیح شولا او زه په دغه نوی لیر باندې دلته ګوره یو بل سرکل جوړ کوم د دې سنسکیر چې تاسو لپاره پاته لګي آلموسټ ټو مامرا او آل ټو د بیک سپیس را فور ګراوند کلر ګرین پکې فل کوم زه ٹھیک شولا او کنټرول ڈی کم چې ڈی سلیکٹ شي ګوره چې زه څنګه زوم کیږم تاسو لپاره په خپل په دوړو کې د ډیفرنس پاته ولګيږي صحیح شولا اوس ګوره دلته ګوره دا موسه بالکل سافټ وو دی کې ګوره موسه یې کارنرز راغلي دي ګوره ویني چې زه لږ زوم شوم نو دلته یې دا کارنرز پکې دي 518% کې ګوره دام دی کې دا کارنرز دي او ګوره که زوم آوټ کم او دی کې ګوره دی کې ګوره موسه بالکل دا کارنرز نر سی رفواله ټیک تو ګوره که زه دلته په دوړو کې اوس بیک بلیک کلر فل کم نو بیا بلګا ډیره توسلا پاته ولاږي صحیح دوه مو د غزینا ډیفالت کلر یا ډی می پرس کړو ډیفالت کلر شو دې موسرا او لیر 1 باندې موسه وکړل الټ او بیک سپیس والو سوري کنټرول زد لیر 1 باندې آل لیر باندې موسه سلیکشن هغه کېدلو اپلای کېدون زه څه کوم په آل لیر نه کوم زه سلیکشن کوم نو چې سلیکشن کوم چې کوم د موسره دی زه په کور راځه او کوم چې اوس آی موسره د ریډي سلیکټ مو یو بل سرکل مطلب ریکټینګولر مارکیټ ټول په ثرو باندې یو ایریا سلیکټ ولا او آل ټو بیک سپیس مو ولا موسه هغه کې بلیک فیل شو ګره کنټرول ڈی میکړو ابل لیر لورنم په بل لیر باندې مو سدل تن سکیر ګوره یو بلیک ایریا وکړل مطلب سلیکشن مو وکړل او آل ټو بیک سپیس را مو دام بلیک فیل کړل سوري کنټرول زد دا ته ويم چې آل ټو بیک سپیس را کوم ګوره د کوم انټی الیاس ټیک ولګاولو کنټرول ڈی انټی الیاس ټیک لګیدلې ده او دوباره مو سلیکشن وکړل او وزګوره ک آل ټو بیک سپیس و هم نو انټی الیاس را مو دا فیل کړل دا لون ده اټ مینز چې دا به خولای وي د کې به رفولای نه وي و بره کې به رفولای وي وزګورو ک زدل زوم لوډ شم او تاسو وګورو اموسره دا وینې د کې د کرخه بالکل د کنجونه مطلب بالکل صفه پته راګی لکه چوره یا چکومه اروي مو دا رنګ ګوره کزه دی لور شم نو ګوره دی بالکل د موسه سافټ دی صحیح شو را کنه نو دا د موسه انټی الیاس کانسپټس دی د په نیو ټیکنالوژیز کې راغلي دوه مخکې موسه دا ونه نو مخکې به موسه چکوم ګرافکس وغه به ډېر رف واسه بلر ټایپ په صحیح دو کنه مو دا لیر او دا دوړه لیر سلیکټ کړل ڈریک میکړل او دلته مو چې ڈریک کړل ډیلیټ میکړل د اسره اوس د څه کوم دا ریکټینګولر مارکی ټول بیا سلیکټ کوم په دې کې د موسا آپشنز شته سټایلز په سټایلز کې فکسډ ریشو دوم فکس ریشو کې ته ورکول شي چې هایټ ته سورای ویټ ته سورای یوز کوره 1 بای 1 دی نو مطلب چې شفټس را کوم سرکل مو سلیکشن کول او هغه اوس جوړیږي صحیح دو کنه اوس کدا ته چینج کای لټ سپوز ته چې ویټ ته مو سره 3 وی او هایټ ته مو سره 1 وی نو ګوروس کنټرول ډی میکړو که زه اوس سلیکشن کوم ګوره مو سره د الیپس ساين جوړیږي صحیح شوره و دل دو هایټ از یو تر سی سوري هایټ کامر سی ویټ از یو تر سی صحیح دو کنټرول ډی میکړو زه دا څه کوم بای ډیفالت 1 1 میکړو او فکس ریشو په ځای باندې فکس سایز کوم فکس سایز څه مطلب دی جست کلیک وکړه دا بیا غا سایز سلیکټ کړئ چې څومره مطلب دلته توور کړه 64 پکسل سرکل دی موږ صدق سلیکټ کړه دا وګوره کای 64 پکسل په ځای باندې ځاسې می سول کم چې غو کا 500 کا او دا هایټ هم 500 کا صحیح شولا نو وګوره دا به بالکل کول سرکل چې کلیک وکم د 5500 مولا روکی صحیح دو کنه دا د موږ سره د ریکټینګولر مارکی ټول آپشنز وو دیکھیے جسٹ نیو داؤ چھ اینٹی الیاس کانسیپٹ پہ دیکھے نا وہ دیکھیے شفٹس رہے منسرا مطلب فکس چکم ریشو دو آگا سرکل روکائی سلیکشن صحیح دو کانا مزگورا کا زر کنٹرول ڈی کم چھ ڈی سلیکٹ شی موسرا دیکھے نیکسٹ منسا چھ دے سنگل رو مارکی ٹول دے نو سنگل رو مارکی ٹول کے دورہ سنچتا بس جسٹ چھ تکلیک وہ کہ توسرا ہوریزنٹل لو رو چکم دے آگا سلیکشن کئی مطلب یو ڈاکومنٹ کے رو بھی انڈر لائن بھی گاٹا وہ تب آگے بونے سے افیکٹ اپلائی کئی نو بس کلک پہ وہ کھا دا تاسو ټول را سلیکټ کی صحیح دو دا رنګ دې موږ سره کالم چې کوم دی ګوره کالم هم دې موږ سره هم دا رنګ دې صحیح شولا نو دې کوم دا A2 دا غدا ټول فیچرز په دې کې شتا کته نور اډیشن پکې کای سبټریکشن کای ته هر څه په دې کې کولای شي صحیح دو کنه نو مو څو کل کنټرول ډی می کړو او ز دې صدا ټاپک کلوز کول غوړم ان شاء الله نیکسټ ټاپک به بیا موږ زر ډیسکس کو ویډیو په جوړ کو هوپ فلی چې تاسو به ویډیو خو خوشی وي او که خو خمو لایک ضرور کو چینل سبسکرائب کو دے اور دوسرا شیئر کو ان شاء اللہ منگے کوشش کرو چاہے گرافک ڈیزائننگ تو سدا ڈیر سپو دے کے تو سا شیئر کو صحیح تو کھانا جیسا سب در حسین تو سنا اجازت غوری پالام سپورم اللہ حافظ